سلام ګرانو لیدونکو د نن ورځې سو تازه مهمو خبرونو ته خره غلاس له مینې یوټیوب چینل څخه. ایران وایي امریکا افغانستان کې یوازې بربادي وکړه. د ایران ولسمشر ابراهیم رئیسی په یوه خبري غونډه کې وویل چې په افغانستان کې د امریکا شل کلن حضور افغانانو ته هیڅ ګټه نه ده کړې او له بربادۍ جګړې وینو تویولو پرته بله نتیجه نه ده ورکړې. هغه وویل چې اوس په افغانستان کې څه باندې 15 زره معلول ماشومان شته او دا د هغه کسانو د شتون پایله ده چې ځانونه د بشري حقونو دعوهداران ګڼي. فضلی وایي اشرف غنی د واک پرېښودو ته حاضر و. د ولسمشر سره کار فضلی وویل چې دوی طالب مشرانو سره د سولې خبرو کې مثبت پرمختګ درلود. تماسونه یې سره لرل خو د سولې له هڅو د افغانانو له منځوي کولو سره دا ټولې هڅې ناکامه شوې. فضلی په دې اړه چې د جمهوري نظام اړیکې په مشخص ډول کومو طالب مشرانو سره وي او هغوی د ټولو طالبانو استازیتوب کاوه که نه، خو ویې ویل چې هغه طالبان اوس ټول په کابینه کې دي. د جمهوري نظام دغه مقام په ورته وخت کې وایي چې د 2000 د اګست د 15 یوه ورځ مخکې ولسمشر غني په ارګ کې له سیاسي مشرانو سره د غونډې پر مهال له واکه ایسته کېدو ته تیاری وښود او دوهی ته یې طالب پلاوي سره په دې اړه د خبرو پر پلاوي خبرې کولې. د فضلی په وینا په دغه غونډه کې یونس قانوني ولسمشر غني ته وویل چې دوی سبا پاکستان ته سفر لري، چې ولسمشر غني یې غوسه کړ. هغه وویل سیاسونو فکر کاوه چې یوازې حکومت به ختم شي نو په هر څه پر ځای وي او دوی ته به هم څوکۍ ورکول کېږي، خو اوس یې افغانستان کې ژوند هم ناممکن دی. مکال وایي طالبان له داعش سره د دوهی تړون له کبله مبارزه نه کوي، د خپل قدرت د ساتلو لپاره یې کوي. د متحده ایالاتونو د استازو د خونې د بهرنیو اړیکو د کمیټې مشر مایکل مکال وایي چې داعش سره د طالبانو د مبارزې د دوهی د تړون له کبله نه ده، بلکې د هغه په خبره دا مبارزه د طالبانو د داخلي قدرت د ساتلو لپاره ده. د استازو د خونې د بهرنیو اړیکو کمیټې په یوې اعلامیه کې د دوشنبه په ورځ اکتوبر 2 چې د میزان 10 وه د مایکل مکال په قول لیکل شوی دی چې د جو بایدن حکومت تیره اونۍ یو ځل بیا ادعا وکړه چې طالبان د دوهی د تړون د مکلفیتونو په اساس د ترهګرۍ سره مبارزه کوي او دا چې طالبان د داعش خراسان څانګې د ځپلو لپاره کار کوي. مکال وایي د جو بایدن حکومت هڅه کوي چې د طالبانو د ترهګرۍ ډلې روابط له پامه وغورځوي. د امریکا حکومت د القاعده ډلې ترهګر بولي او مکال وایي چې طالبانو له دغې ډلې سره خپل روابط هیڅ نه دي پرې کړي. هغه زیاته کړه چې که طالبان رښتیا هم د تروریزم سره د مبارزې لپاره د خپلو مکلفیتونو په اساس کار کړی وای، القاعده ډلې ته به یې د پیسو ورکولو، د هغوی د ساتنې او ترې د کار اخیستلو په ځای به د القاعده د ماتولو لپاره هلې ځلې کولې. د ترکیې پولیسو 14 افغان کډوال نیولي دي. د ترکیې پولیسو په اماسیا ښار کې 14 افغان کډوال چې په یو موټر کې پټ شوي و نیولي دي. د ترکیې رسنیو د راپور له مخې موټر چلونکی هم د پولیسو لخوا نیول شوی دی. په وروستیو میاشتو کې د ترکیې څخه د افغان کډوالو د نیولو او ویستلو لړۍ چټکه شوې ده. ترکیه وایي هیواد ته به یې د کډوالو د ناقانونه ننوتلو او وتلو د مخنیوي لپاره خپلو هڅو ته دوام ورکړي. د راپورونو له مخې د ترکیې پولیسو د روان کال له پیل راهیسې د دغه هیواد په بېلابېلو ښارونو کې څه باندې 4000 افغان کډوال نیولي او بیرته یې افغانستان ته استولي دي. د رسمي شمیرو پر بنسټ په ترکیه کې څه باندې 300 زره افغان کډوال ژوند کوي. د طالبان د حکومت د بهرنیو چارو د سرپرست وزیر امیر خان متقی په مشرۍ یو پلاوی نن سهار د چین په رسمي بلنه دغه هیواد ته ولاړ. د بهرنیو چارو وزارت مرستیال ویان ضیا احمد پر خپله اکس پاڼه لیکلي چې دغه پلاوی د چین په شیجانګ ایالت کې د ترانس همالیا فورم په درېمه ناسته کې ګډون کوي. د هغه په وینا په یاد فورم کې د همالیا د غرونو شاوخوا هیوادونو پر اقتصادي همکاریو او سیمه ییز اتصال خبرې کوي. چین د طالبانو له حکومت سره غیر رسمي تعامل ساتلی او یوازنی هیواد دی چې د طالبانو د حکومت تر بیا واکمنۍ وروسته یې کابل ته نوی سفیر لیږلی دی. د طالبانو د بهرنیو چارو سرپرست وزیر تېره اونۍ د مسکو فارمټ 6 غونډې کې د ګډون په هدف لومړی مسکو او بیا د تتارستان کازان ښار ته سفر کړی و. روسیې او چین دواړو د لویدیځو هیوادونو برعکس په خپلو هیوادونو کې د طالبانو ډیپلوماتان هم د بخښنې نړیوال سازمان په پاکستان کې د افغان کډوالو پر وضعیت اندېښنه ښودلې ده. د دغه سازمان د جنوبي اسیا څانګې د دوشنبه په ورځ پر خپله ایکس پاڼه لیکلي اکثره هغه افغانان چې د طالبانو د حکومت له ویرې پاکستان ته تللي هلته ځورول کېږي، نیول کېږي او افغانستان ته ستنول کېږي. د بخښنې نړیوال سازمان په دې برخه کې پر نړیوالو هم نیوکه کړې او ویلي دي چې دې ستونزې ته یې پام نه دی کړی. په اسلام آباد کې د افغان کډوالو شورا ازادي راډیو ته وویل چې تر پرون دوشنبه ماښام پورې هم د افغان کډوالو د نیولو لړۍ روانه وه. د دې شورا په وینا یوازې تېر یکشنبې په ورځ پاکستاني پولیسو اسلام آباد او راولپنډۍ کې شاوخوا 900 افغان کډوال نیولي چې سم نیمایي وروسته له هغې خوشې شو چې معلومه شوه د اوسېدو قانوني اسناد لري. د کابل جلال آباد لوی لارې اصلي مسیر بیرته پرانستل شو. د طالبانو د حکومت د فواید عامې وزارت د کابل جلال آباد لوی لارې د اصلي مسیر د بیرته پرانستلو خبر ورکړی دی.
د وزارت په خپل اکسپان لیکلی چې د غلار د غره د خویدو له کبله تړل شوې وه او له درې ورځنیو هڅو وروسته پرون ماښام بیرته پرانیستل شوه. د دوی په ټکو د لارې د بندوالي پر مهال موټرو پر یوه فرعي لاره باندې تګ راتګ کوه. د کابل جلال آباد لویه لار د تېرې سنبلی یا وږې میاشتې په وروستیو کې هم په ماهیپر سیمه کې د غره خویدو له کبله څو ورځې بنده وه، چې هغه مهال موټرو ته د کاپیسا او یا هم هلته بند له لارې د تګ راتګ سپارښتنه شوې وه. د پاکستان د کورنیو چارو سرپرست وزیر وایي امنیتي ځواکونه په قاچاق کې لاس لري. د پاکستان د کورنیو چارو سرپرست وزیر سرفراز بګټي وایي د دې هېواد امنیتي ځواکونه د بهرنیو اثارو او تجارتي مالونو په غیر قانوني توګه په قاچاق کولو کې لاس لري. ښاغلي بګټي دا څرګندونې دوشنبه د اکتوبر 2 د تلې لسمې نېټه امریکا غږ سره په داسې حال کې وکړلې چې پاکستان د امریکایي ډالرو او تجارتي مالونو د قاچاق د مخنیوي لپاره په ملي کچه پراخ کمپاین پیل کړی دی. د کورنیو چارو سرپرست وزیر په مرکې کې وویل چې 100% رښتیا دي چې امنیتي چارواکي په سرحد کې د اثارو او تجارتي مالونو په غیر قانوني توګه قاچاق کې لاس لري. د وزیر دا هم وویل چې د پاکستان پوځ به د هغوی سره چې په دې قاچاق کې لاس لري حساب کتاب کوي، خو تر څنګ یې دا هم وویل چې د پوځي چارواکو سره د حساب ورکونې دا پروسه به د عامو خلکو لپاره پرانیستې نه وي. هغه زیاته کړه قاچاق د اوښانو په شان نه بلکې په ټرکونو کې شوی. د پاکستان د پوځ لوی درستیز خپلو خلکو ته ښکار یوازې نظامي محاکمه کېږي به نه، بلکې هغوی چې په قاچاق کې لاس لري زندان ته به واستول شي. زلنسکی وایي د روسیې ماتول او د اروپا همکارۍ سره تړلې دي. د اوکراین ولسمشر ولودمیر زلنسکی د دوشنبې په ورځ په کیف د اروپا ټولنې د غړو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو غونډې ته په وینا کې د جګړې پر مهال د اوکراین دفاعي ملاتړ پر اهمیت ټینګار وکړ. هغه وویل چې د روسیې په وړاندې بریا د اروپا په همکارۍ تړلې ده. زلنسکی زیاته کړه زه ډاډه یم چې اوکراین او ټوله آزاده نړۍ د دې مقابلې د ګټلو توان لري، خو زموږ بریا مستقیما له تاسو سره زموږ په همکارۍ پورې اړه لري. څومره چې قوي او کلک ګامونه پورته شي په هغه اندازه به دا جګړه په چټکۍ سره پای ته ورسیږي. زموږ د ځمکنۍ بشپړتیا په بیا احیا او په ټوله اروپا کې د سولې لپاره د باور وړ تصمیمونو سره به دا جګړه پای ته ورسیږي. ښاغلي زلنسکي زیاته کړه چې اروپایي ټولنه باید په اوکراین کې د دفاعي ملاتړ او د خلکو د ژوند د خوندیتوب په برخه کې کوچلي ګامونه پورته کړي. هغه وویل چې کیف ډېر هوایي دفاعي سیستمونو ته اړتیا لري او د پاتریوت څو دستګاوې کولی شي د اوکراین په جنوب کې وضعیت بدل او د روسیې د بریدونو له ناکامۍ سره مخ کړي. قدر منو کتون کو داو دنو نزی تردی محال تازه مهم دقیقه و رستی خبرونه. تر بیا نور مهم خبرونه را پرونه چیست در نهان زور تر حضری کم پلی اللہ مصبرم دا اللہ پمان.